دغه وخت کې د فرعون محل چې کم موسی علیه السلام ورته د الله طرف نه اتفاق دی په دقه ځای کې چې کم د موسی علیه السلام د کور سره خوا کې نږدې او د نیل په غاړه او چې دې صندوق کې اچولی او د فرعون محل ته تللی و هلته یې نیولی ام په نیل کې نه دی غورځولی د نیل نه چې کم وله جدا شوې ده د نهر نه لکه تاسو ته پته ده د تنګي نه غټ نهر تللی دی صوابع ته تللی دی او د هغې نه ځان ځان له شاخونه جدا شوي دي که نه دي جدا شوي دقسې شاخ په دې شاخ کې موسی علیه السلام صندوق کې غورځولی نو د فرعون محل ته هغه شاخ تللی نو هغې کې بیا د فرعون جینکو وینځ روچت کړی دقه وخت کې فرعون په د خپل محل کې دی چې تلل هارون علیه السلام ورته ورورې دا خو شپه ده سار به ورځو سار به لاړ شو وی نه د الله حکم کې تاخیر راځي ما ته الله حکم کړی دی او ستا متعلق هم کړی دی راته ویلي دی اذهبا الى فرعون انه طغى فقولا له قولا لینا نرمې خبرې ورسره وکړئ ستغې ورته مه وایې ولې په نرمۍ انسان په زړه باندې خبره اثر کوي نرمې خبرې وکړې وی ورځو پې څنګه ورځو وي ته راځه ما سره موسی علیه السلام مخکې د هارون علیه السلام ورپسې دی او شپه ده او عجیبه ده خدای الله د طرف نه مدد ده چې نیغ ورغې په محل څوکیدار پیړو پې نه شو چې دا څوک دي دروازه ورته کولو شوه په بل ګیټ ورلل څوکیدار اړو ونه لیدل دروازه ورته کولو شوه په نورو ګیټونو نیغ ځي دی خو پکې ماشوم پاتې شوی دی په دې کور کې لوی شوی دی هغه ته خو د فرعون د املاس دی او د ارام او د ډوډۍ او د خوراک څاک هر څه معلوم دی بس نیغ ورغې څوکیدار اړو پې پوی نه شو چې دا څوک دی او څوک نه دی او فرعون په کوټه درنه ورننوته او د خپې نه ونیوه ویې اړقو چې راپاڅېد وي دا ته څه دلته څه کوې ته څوک یې هغه وی زه موسی یم د شپې د خوبه ده ته خو ته ها ته موسی ته زما کور ته څنګه راغلې خو ماشوم لوی شوی دی ورسره د 13 کالو پورې د 13 کالو عمر دی د موسی علیه السلام چې د فرعون نه تللی دی دا اوس تقریبا 10 کاله څه د پاسه واپس راځي 10 کاله یې بار تېر کړي دي نو فرعون غصه شو چې ته خو تللی تا خو سړی وجلی دی او همدقسې ورته وویې وایي تا خو په سړی وجلی دی ما ماشوم لوی کړی سړی دی ووجه لاړې اوس بیا رالی موسی علیه السلام ورته وی هغه زما جدا حیثیت اوس مې جدا حیثیت دی انی رسول من رب العالمین د خدای استازی یم فرعون زه د خدای استازی یم الله را لیږلی یم او مبلغک رسالت د خدای پیغام درته رسوم الله چې ما ته څه ویلي دي درته رسوم وانا لک او زه ستا دپاره ګوره د نیک بنده راغلیم نیکي او ښه پیغام در کوم او زه به د ځانه د خدای په خبرو کې امین یم څه دویم دریم ټکې نه کوم ښه په نرمۍ ورته ووایي چې زه په هغه حیثیت نه یم راغلی چې ستا په کور کې د ماشوم لوی شوی یم په حیثیت د زوی نه دې وخت کې په حیثیت د رسول راغلی په حیثیت د پیغمبر راغلیم ستا کور ته او خیر مې دله راوړی دی فرعون که دا خیر دا ته خیر رسوم د ناصح یم ستا دپاره خیر خوی یم ستا دپاره که زما خبره دې ومنله الله دنه خوشحالیږي په دنیا کې یم په آخرت کې یم بادشاهي به دې برحالي قوم به دې تابع وي اوس ستا په خپل پیسه او په زور او په نیزه او په تور او په فوج باندې تکیه ده بیا به دې سره سره په الله هم تکیه راشي اوس ته دا څیزونه ملګري دي بیا به د الله ملګري شي ډېر په نرمه لهجه موسی علیه السلام لګیا دی خبرې کوي او د هغه سترګې سرې دي هغه خو وایي چې ښه ته ما ته دا خبرې کوې الم نربک فینا ولیدا ته ماشوم موږ نه لوی کړی ماشومان یې دلته نه دی تېر کړی موږ رکوټ یې نه لوی کړی موږ ستا تربیت نه دی کړی تا موږ سره وخت نه دی تېر کړی زموږ تربیت ته نه دی حاصل کړی ته ماشوم نه وې مونږ سره دی وخت نه دی تېر کړی بیا سړی دی موجلی دی زما په قانون کې خو تا باندې د 500 سزا ختلې ده سزای موت ته خو مجرم یې ګوره دا خبرې مه کوه دا خبرې مه کوه دا وړې خبرې دي دا کچه خبرې کچه خبرې مه کوه وړې خبرې مه کوه درنې خبرې کوه دروند سړی ایمان راوړه په الله الله یې ومنه ته خدای نه
خو فرعون برورو نشه اوچتېدا او دې باندې زیاته غوسه ورله چې ته زما د محل ته اجازه ته څنګه رالی او زما کور ته څنګه رالی او زما خپلې څنګه وړقوله زما محل ته څنګه راغی موسی علیه السلام ورته دقې وخت کې چې کله موسی علیه السلام د الله پیغمبري ورکړه او دی ورته ووایي چې الله ګورې فرعون ډېر ظالم دی په مې بدل پورې دی د قتل هسې نه جنجال جوړ نه شي الله وایي دا کونټۍ به غورځی تا له داسې شی ما درکړه چې د فرعون پلار هم غږ نه شي کولی ستا سره داسې وستره زه دې یم که نه الله ورته وایي الله اکبر زه درته ګورم زما د سترګو لوان دی الله وایي الله داسې سترګې نشته لکه زمونږ په شان دی زما د نظر مخکې زه درته ګورم هېڅ فکر چې ونه کې ځه ورځه پې بس خو چې دی نه صبرېده او موسی علیه السلام پوه شو چې دی خو اوس پولیس یا خپل فوج ته وایي یا ما له تکلیف راکوي خبره پې اثر نه کوي نو کونټۍ وغورځوله فالقا عصواه فهي اذا هي ثعبان مبین چې کونټۍ وغورځوله یو اجدها ته جوړه شو څومره اجدها ته جوړه شو الله اکبر داسې اجدها ته جوړه شوه د حضرت عبدالله ابن عباس رضی الله عنه روایت دی چې یو میل په لکې اوچته ودرېده یو میل او خولې څونه وه د دواړو جامو په منځ کې 80 ګزه فاصله وه 80 ګزه او تک سور او شین رنګ یو دا په تفسیر کبیر کې هم شته خازن کې په مظهریم لیکلی دي او زمونږ د حیواناتو یو کتاب د حیات الحیوان هغې پکې لږ نور هم زیات خبرې کړي دي لږې غوندې زیړه او سره او زیړه وه سره او زیړ رنګ او په لکې ودرېده او د دواړو جامو منځ کې 80 ګزه فاصله او یو جامې په ځمکه کېښوده یو یې د ده د محل په دیوال کېښوده بد چې یو کتل د ټیزونو باران شو او چې څنګه دا خپل شکل دی مار وخو فرعون ته څنګه نو بیا څه چل وکړو بیا دا خوله راوچته کړه او د محل ته ور مخامخ کړه دا غونډ محل دی په دا خوله کې راوچتو او ناګانې ګواښ وکړه په فرعون پسې چې ګواښ یې وکړو غریوال را ټوپې کړې د هغه خپل تخت نه د موسی علیه السلام دی خوا راغی موسی بچ مې که زه راته نه ویم سم شه که نه بعضې علماو زمونږ لیکلي دي دستونه یې وکړله 6 نو بهر کې د هغې ټیک ده د یارې نه سړي نه غول بیږي یاره چې په سړي راشي نو غول ته بیږي خو دا 100 او 6 زما ذهن ځکه نه هلي چې هغه وخت کې څوک و چې دستونه یې وله شمېرل نو ډېروالی عربی کې بعضې وخت کې یو سړی چاته ویله کوي دا خبره تا ته ما 10 کرته وکړو ته نه منې نو 10 کرته یې نه کړې مطلب دا چې ډېره مې درته وکړه ډېره مې وکړه نو ډېر دستونه ممکن ده کړې به وي ځکه دومره غټه اجدها و چې وي زما د مقابلې دپاره نو ده باندې به څونه هیرون اوس هم دا غټې اجدهاګانې شته ټیک ده چې دومره غټه اجدها نشته خو تاسو د حیواناتو دا کتابونه وګورئ تاسو ته پته ولګي په دې ځنګلونو کې د افریقې او د امریکې داسې اجدهاګانې شته چې غونډه چیلې په خوله کې ونیسي او تېرېږي چیلې انسان نیسي انسان په خوله کې کلک ونیسي ځان ته ورو ورو راکاږي نو تېرېږي غونډه انسان نو چې ده باندې ګواښ وکړه او دا خولې ور مخامخ کړه در او دانګل او امام رازي رحمت الله علیه په تفسیر کبیر کې لیکلی دي دا د هغه تفسیر کې لیکلی دي چې دومره چې کوم خلک راغونډ شوي وو په هغوی دومره هیبت راغی چې 1000 کسان خو د بګ دړ نه چې یو په یو ورځه او بل په بل ورځه او بل په بل ورځه او غوبل شو 1000 کسان خو په هغې کې مردار شو بس چې کونټۍ موسی خدای ته وګوره خبره کو مذاکرات کو جوړه کو شیره ونیسه مار دی په جنجال دی واړولو موسی علیه السلام فوراً کونټۍ ته لاس لري واپس د خپل امسا جوړه شو لاس یې ترخ کې ورکه او بار راوویسته داسې رڼا یې کوله لکه د سپومۍ او د ستوري ده نور په شان رڼا وه
چمکېده او بیا واپس پترخ کې ومنډه ګریوان کې ومنډه واپس لاس سم شو. دا دوه نښې مې دي معجزه ده. فرعون ورته وی ما ته څه د پیغمبرۍ دلیل او نښه دې شته که نشته؟ وی دا مې نښې دي. بس فرعون هوښیار و چې ده سره دویمه نه کېږي. اوس که دویم هم خو مار دی. اوس که یو کلپ یې راکړه خو والله که مې پته مو لګي. وی داسې کار کوم موسی لږ مهلت ته ماله راکړه مشوره کوم. دې کې بار بار میټینګونه شوي د موسی علیه السلام او د ده. خو فرعون پوه شو دله زه لاس نشم ورچولی. دونه خو فرعون ته پته ولګېده چې دې زه ګرفتارولی هم نشم، د ته لاس هم نشم اچولی، د پسې فوج هم نشم لیږلی، د پسې پولیس هم نشم لیږلی، ځکه چې دومره اجدها جوړېږي چې هغې خوله اتیا ګزي نو څونه کسان به په اړ وخت تېروي. ده سره زور نه کېږي. خو څه طریقه جوړو چې څه چل ول جوړ کړو. ځکه ده به څه فرعون وی انا ربکم الاعلی، زه ستاسو لوی خدای یم، راکوټ یم ده لوی خدای. او د خلکو دونه په ده باندې اعتماد او عقیدت و چې ده ته نشم ویلی. ګورې خلکو به ورته خدای وی، سجدې به ورته کولې، عقیدت وره د خلکو له به پیسې ورکول، دولت به ورکو، مال به ورکو، سره به ورکول. خلک یې خپل قوم ښه خوشحاله ساتلی و. ما د مصر په عجیبګر کې د فرعون بوتان ولیدل. واړه واړه بوتان، یو یو لیش، دوه دوه لیش دی، یو پوټ دوه دوه پوټه دا پراتو دی په دی. ملګرو ته مې ګوره دا هغه بوتان چې د تقریر کې ویم چې خلکو د ده بوتان ساتلي او په کورونو کې پراتو سجدې به یې ورته کولې. یو پوټ د پیتلو د تانبې بوتان، د اوسپنې بوتان، د سرو زرو بوتان، او شکل د یو ځای کې د تانبې او که پیتلو هغې کې د ده یو ډانچه پرته وه په عجیبګر کې. نو ما انیس احمد ته مې بچی وګوره، مې سړی ګورې زه شکل نه خشته و، ځکه هغه شکل د تانبې د پیتلو ډېر خشته او ښکلي او مزېدار و. د شکل نه مخ رونق، سترګې، پوزه، غوږونه، دا هر څه مزېدار و. او دلته کې وله په دې زنه باندې وله د اوسپنې یو شی جوړ کړی و په دې زنه. نو ما کتاب کې تاریخ کې پیدا کړل چې دا څه شو، دا د فرنچ ګیره وه. دا اوس هم چې بعضې خلک فرنچ نمونه ګیره پرېږدي، دا د فرعون نقشه ده. دلته یې خریلي په دې یو طرف او په دې بل طرف، او په دې زنه د پاسې اوږده پریښي، وړه نه اوږده یې پریښي په دې زنه د پاسه. نو د ده دغه ګیره وه اوږده. او بعضې علماو لیکلي دي چې نه دې ګیر خریلی و، ګیره یې نه پرېښودله، خو چې دی به کله مړ کېده دا فرعونیان، نو دی به وصیت کو چې ماله دلته کې په دې زنه د پاسه ګیره کېدی چې زه مرم چې دا ګیره مې په دې زنه د پاسه پرتی. نو مصنوعي ګیره به یې وله په زنه کېښوده، صرف په زنه ابا ویزانده وه. نو اوس هم د ده چې هلته څومره بوتان او تصویرونه پراته دي په عجیبګر کې، د ده یوازې نه د نورو فرعونیانو د نورو بوتانو، نو هغوی وله د ګیرې په ځای دلته کې یو موږی غوندې دی ځنې لاندې ویزان کړی، یو موږی دی بس بدې لګي. زما وروڼو نصیحت له به ورته فرعون وی مشوره کوم، دا کوم، هغه کوم، نن سبا او خپل میټینګونه هوښیارو فرعون چې ماحول ته خراب نشي. اخیری چې کله موسی علیه السلام پوه شو چې دې خو اوس نور نه سمېږي، دې کې نورې ډېرې واقعات منځ کې راغلي دي. دا یو ورځ نه ده، دوه ورځې نه دي، درې ورځې نه دي. موسی علیه السلام دمکی ورکړي چې ګورې ظالمانو، قوم ته دعوت ته ایمان ورکړی، د فرعون قوم ته هغوی ایمان نه دی راوړی، خو د فرعون تابعدار وای، فرعون ته خدای وي. نو کله پې الله پاک وینې نازلې کړي دي، کله پې الله پاک مولخان نازل کړي دي، کله پې الله پاک چیندخان نازل کړي دي، مختلف قسم عذابونه. او چې کله به عذاب راغی نو فرعون به موسی علیه السلام راوغوښته، وی ته راشه څه مشوره کوو، میټینګ کوو، ته د عذاب خدای ته ووایه چې لرې کړي، څه چل کوو، موږ څه مشوره کوو، کیدای شي موږ مسلمانان شو. دوه قومه په مصر کې اوسېدل، یو د فرعون د فراعنه او چې کوم تابعدار خلک وو، او یو د موسی علیه السلام قوم. د موسی علیه السلام قوم دا هغه چې د موسی علیه السلام د بني اسرائیلو، یعقوب علیه السلام 12 زامنو، 12. یوسف علیه السلام خو د مصر بادشاه شو، نو بیا پلار یعقوب علیه السلام سره د 11 ورونو مصر ته راغی.
نو یعقوب علیہ السلام د یوسف علیہ السلام سره 12 زامن په مصر کې آبادو. نو دا د 12 بچو اولادو کله چې د مصر نه تلل نو 9 لکه تللی دي د موسی علیہ السلام قوم بنی اسرائیل. اسرائیل د یعقوب علیہ السلام لقب دی، د یعقوب علیہ السلام اولاد بنو اسرائیل 7 لاک تللی دي د ماشومانو ښځو او د لویو وړو ټولو سره 9 لکه. نو دا د موسی علیہ السلام قوم د فرعون او دوی به د موسی علیہ السلام د قوم نه دومره خراب خدمتونه اخیستل چې د حد نه ول. پټي به په دوی کرل، زمیندارۍ به په دوی کولې، ګوړ او چارې به په دوی کولې، لارې به په دوی صفا کولې، د چوړیتوب خدمتونه به یې اخیستل، ښځو نه به په کورونو کې کارونه اخیستل. په کور کې دننه به د موسی علیہ السلام د قوم ښځو دوی خدمت کو، سړو به ورله بر خدمت کو، ماشومانو باندې به هم خدمت کو، بس دی د غلامۍ په ژوند کې چولي د 24 ګنټې خدمتونه. او زما وروڼو یوازې دا 24 ګنټې دا خدمتونه نه، د محل کې د ګلکار سره کارونه، د مزدور لیبر کار، دا ټول د موسی علیہ السلام د قوم نه به اخیسته. نو بس اخره کې د یو برته صرف ویم یو عذاب به په هغوی په دوی بنو اوسېدل به ګډ لکه یو ځل پې الله وینه کړه، ټول هر څه یې ورته وینه کړل. چې وینه یې کړه نو د موسی علیہ السلام د قوم د بني اسرائیلو کویانو کې به اوبه، دوی کویانو کې به وینه، د هغې منګو کې به وینه وه او د موسی علیہ السلام د قوم په منګو کې به اوبه وې. یا لکه لږې اوبه تاسو راکړئ زموږ ټوله وینه ده. نو جام به د اوبو راډک، دوستان به مو خپل او تعلق هم یو بل سره، اولته یې نوکرۍ پې کولې، کارونه یې پې کول. نو چې د جام نه به د اوبو راډک د بني اسرائیلو کس او د موسی علیہ السلام قوم او د فرعون قومي له به یې ورکو، نو د ده په لاس کې به اوبه وې چې د هغه لاس له به لاړه هغلته به د وینه جوړه شو. تر دې حده پورې بعضې مفسرینو لیکلی دي چې یو کس ډېر تږی و نو د موسی علیہ السلام قومي ته یې وی الی اوبه را، وی زه خو در کوم خو تا سره وینه کېږي، وی داسې وکړه خوله کې اوبه راواله او زما خولې ته یې راواچوه. هغه وی ښه. نو خوله کې اوبه راواغېستې د موسی علیہ السلام قومي او د فرعون قومي ته یې په خوله کې ور واچولې. نو د موسی علیہ السلام د قومي په خوله کې اوبه وې، د هغه خولې ته چې ورسېدې وینه ته جوړه شو. ملخان او چیندخ او دا عذابونه او چې کله به عذاب راغی فرعون به دې غلی راوغوښته او یې ګوره دا عذاب ته خدای ته وایي لرې کړي، مذاکرات کوو، مسله جوړو. بیا به د خپلې خبرې نه رسته شو، بیا به د خبرې نه رسته شو چې څه وعده به یې کړې وه رسته به شو. اخره کې موسی علیہ السلام ورغې دې قوم ته یې نصیحت وله وکړه، وته یې ویې ښځه داسې کار دی ایمان خو ظالمه نه راوړي، یو کار وکړه بس ما خپل کار وکړه، ما د الله د طرف نه چې کوم دعوت و هغه درکړه. ده به له کله پیغور ورکړي موسی زما بنګلې دي، ستا خو ته خدای سینګ پیغمبر یې بنګله دي نیسته. ای موسی زما لاس کې دې بنګلو ته وګوره څومره ښکلې بنګلې دي زما، تا خو بنګلې هم نشته. لولا القي علیه اسورة من ذهب، که ته د خدای پیغمبر بنګلې هغه زمانه کې به رواج و د سړو به بنګلې چول، ښځو د ښځو جدا بنګلې د سړو جدا. او زمونږ جنت کې به هم خدای پاک سړو له بنګلې ورکوي. نو زمونږ طالبان وایي ښه بنګلې به اچوي سړي، نو مې دا ګړی چې مونږ اچولې دا بنګلې نه رسم، خو مونږ سره بلد یو نو بدې نه ښکاري. د ښځو جدا ګړی ده، د سړو جدا. ګوتې سړی او ښځې نه اچوي څه ګوتمې، لیکن د ښځو جدا ګوتمه ده، که هغه سړی واچوي پې بدې ښکاري. د سړو جدا ګوتمه ده، هغه سره خوند کوي. دقسې بنګلي به سړو اچول او ښځو. نو فرعون وی زما بنګلو ته ته خو کمزورې ملا صاحب یې. اوس هم بعضې خلک مولیانو له هم دغه پیغور ورکوي، مړه ته خو څه کمزورې ملا صاحب یې، امامتي کې او مونږ ټول عمر زمونږ خیراتونو ډوډۍ دې خوړلې دي او ته به راځې ته به باچا کېږي، ته به گورنر کېږي، ته به وزیر کېږي. دا پیغور اوس هم ګورې خلک ورکوي. دا هغه فرعوني مثال دی چې فرعون به کوم مثال ورکاو. ته پیغمبر مال به دی دولت، اوس پیغمبر سره د مال څه تعلق دی؟ مال خو ګوره نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي وی که د دنیا د دې مال عزت او عظمت د خدای په نظر کې د مچ د وزر برابر و، د مچ د وزر، نو کافر له به یو ګوټو به هم نه وي ورکړی. الله په نظر کې خو د مال خو د دنیا د ژوند د تېرېدو یو ذریعه ده، مقصد خو نه دی. د دنیا ډول ډال او بنګړي دا خو د دنیا د ژوند د تېرېدو ذریعه ده.
اصل تاج د سرو تاج د سرو بنگړي دا نبوت او پیغمبري ده هغه خدای موسی علیه السلام له ورکړی بیا ورغې وی ښه بس اخیري خبره کو جوړه کو بس ته پوه شه چې ایمان نه راوړې بلا در پسې ستا قوم زما قوم ما ته پرېږده چې دا بوزم خپل وطن ته زما نیکه یعقوب علیه السلام چې د کومې علاقې نه راغلی بس زمونږ دا قوم پرېږده ته به بیګارونه کې کمزورې مزدورۍ پې کې او ښځې نر دې راله غلامان او وینځې کړي دي چې ستړی دی غواړي هغه پې کې ماشومان دې راله وجلي دي واړه واړه هغه قصه به راته چې د بله جمعه وکړم دا پرېږده ما سره چې دا زه خپل وطن ته بوځم نو بس هغه وایي دا چېرته پرېږدم دا که مې پرېښود زموږ پټي به څوک کوي ماله مزدوري به څوک کوي ماله به ګټې څوک اوچتوي ماله به نهرونه څوک کوي ماله به لارې څوک صفا کوي ماله به ټټۍ دا لښتي څوک صفا کوي ماله به جارو څوک وایي موږ له به کټوی څوک پخوي زما ماشومان به څوک لوبوي زما د قوم زما د ښځو د قوم خدمت به څوک کوي خدای پاک بس موسی علیه السلام یې نه سمیږي کونټۍ ور وویشته بس اخیری بس تب نور سړیتوب باندې پې نه شوې هغه بیا چغې کړې کونټۍ ته ګوتې کا بس موسی علیه السلام بس وی خبر اخیری خبره کو ته شی قابو کا موسی علیه السلام کونټۍ راوچته کړه وی څه وی داسې زما یو ګمان دی پته ته جادوګر ماته ښکارې او دا پراپیګنډه یې د لومبۍ ورځې نه لګولې نو داسې کوو یو اخیري فیصله بس ما ورته کوو غوسه کېږه ما کونټۍ بیا ونه غورځئ اخیري خبره کوو اخیري دا چې زه د خپل علاقې جادوګر راغواړم مقابله ورسره وکړه نو که هغې وګټله نو ته به جادوګر او که تا وګټله بس بیا دې خبره وانه د موسی علیه السلام کې یقین و چې زما دا شی خو جادو نه دی وی ډېره ښه ده بس فرعون اعلان وکړه په ټول مصر او علاقه کې وی چې څومره جادوګران مشران دي ټول راغونډ کې ټول یې راوستل فرعون ته مخامخ وی دغسې موسی د امسا نه دغه جوړوي مار جوړوي وی موږ هم جوړولی شي او د مار د امسا نه د پړو نه هم دله جوړولی شو بس فرعون خو پې شو بس مقابله کو بس د جادوګر یو څو مشران یې راوستل کم ځای به مقابله کو موعدان یوم الزینه اختر له به دوی یو بار میدان ته وتل هلته به یې سرکس یو میلې لګولې وي لکه اوس هم په سرکس میله یو ځای کې لګي که نه هغې کې به شرابونه هم څکلې کېدل زناکاری به هم پکې کېدی بادشاه به مو وزیران به مو یو میله به وه وایي بس هغه د میلې ورځ او د میلې ډاګ او میدان مطلب د موسی علیه السلام دا چې زما دا غلبه دا ټوله دنیا په خپلو سترګو ویني ښه تیارې وکړه د میاشتو جادوګرو ښه تیارې یې وکړه او دې رسول د پارې اوبه ورکړې د پارې او چې چاله د نظربندۍ طاقت و امر للمیدان ته یا خوا موسی علیه السلام او هارون علیه السلام دي دوه په دوه بل خوا فرعونیان او د هغه جادوګر دي چې کوم مشر جادوګرو د ټولو هغه وی یا موسی موږ مخکې وغو اما ان تلقي و اما څنګه دي ان نکون نحن الملقین ته مخکې غورځئ که موږ مخکې وغورځو موسی علیه السلام تاسو مخکې وغورځوئ فاذا حبالهم وعصيهم يخيل إليهم من سحرهم أنها تسعى دا غوی رسۍ چوکې چې وغورځولې نو هغه منډې والې خو یخیل الیه دې نه علما معلوموي چې په حقیقت کې هغه عقیدې نه نظربندي غوندې وه بعضې علما وایي په دې پاره لګولې وه په یو خاص انداز تکنیک باندې چې پاره ګرمه شي نو هغه حرکت شروع کړي خیر یو خبره درته وکړم ما چې څه ولیدل د دې زمانې د خلکو داسې ټکنالوژي دوی سره پرته وه چې هغه ټیک ته چې موجوده زموږ الکترانیک ټکنالوژي به نه وه بله وه خو زه درته کومه قصه ستاسو عقل به حیران شي چې دوی له الله کم طاقتونه ورکړل دوی څه کړي اوس هم نظربندۍ که ستاسو خیال یې جادوګران په دې میلو کې وي که نه لوټه به تشه چې ویړه قیوبۍ پکې دا جادوګر یو نظربندي غوندي په حقیقت کې پکې اوبه ني تا ته داسې ښکاري لکه دې کې چې څنګه شیشې نه خوري ما مخکې جادوګر په خوله کې بلف میده کې شیشې ویې خوړې چې چاړه په خوله منډي که نه منډي نو په حقیقت کې خو تلاکه بالا چاړه دی ور په خوله منډم چې د پلاټینګ شي دا خواسې مونږ ته ښیي دا چې دا د په خوله منډم نور په خوله نه منډي نو بس وروره قرآن وایي قرآن وجاءو بسحر عظیم چې
الله وی لوی سحر را میدان تکا الله وی بندنا الله چې یو شي ته لوی وی خو لوی بی کنه ډېر لوی سحر میدان کې وغورځاو ډېر لوی سحر او موسی علیه السلام باندې طبعي او فطري لږ هیبت هم راغی چې خدای دا به څه کېږي دغه ټولې رسۍ منډې وی ټولې کونټې منډې وی او دا ټول دنیا لاسونه پړقي ټپار خېږي چې موسی علیه السلام او فرعون وګټله جادوګر وګټله او جادوګرو مخکې فرعون ته ویلي وی که مونږ غالب شو څه به کې پیسې انعام به راکې وی انعام نه ټول به د اسمبلو ممبران کوم د شورا ممبران څوک د سینټ او څوک د قومي اسمبلې او څوک د صوبایي اسمبلې من المقامات نږدې خلک به یې تاسو هغوی له ښه ډاډ ورکړه لالچ یې م ورکړه چې دا رسۍ او دا منډې ترړې وی دی کې الله پاک موسی علیه السلام ته شی غورځوه که نه امسا وغورځوه خو چې امسۍ څنګه وغورځوله او لوی اجدها ته جوړه شوه او یو خولۍ یو جامې د میدان په یو سر کېښوده او بل یې په دې بل سر کېښوده او لکه د قینچۍ چې راغونډه که فاذا هي تلقف ما یأفکون چې سیب دروغ جوړ کړي الواق یې تیر کړل الواق پیژنې دا مشران پیژني کشران خو د نوې پښتو بلد دي زړې نه دي بلد الواق دې ته چې شخوند پې ونه وي او شی یې تیر کړي دفرله داسې ده که او یا شی الواق تیر که الواق دا چې شخوند یې پې ونه وه تلقفو شخوند یې ونه وه او چې هر څوک غونډ یې تیر کړل او چې څوک شی تیر کړي نو خېټه خو غټېږي که نه غټېږي مار کې دا صفت دی د مار خېټه خو څه داسې غټه چاټۍ خېټه نه چې د شي پته پکې نه لګي مار خو چې شی تیر کړي نو موږ تاسو نه دي کتلې اکثر دا ماران تاسو وګورئ نو لا ولې هغه شی په دې خېټه کې لقي رالقي غټي ورو ورو ازمیږي نو خېټه کمیږي نو چې دې کونټې که مار د موسی علیه السلام جوړ شو او د هر څه یې تیر کړل خېټه یې پرې ونه لقېده بس جادوګر پوه شو جادوګر پوه شو چې دا زمونږ دا خبره جادو دی او د موسی علیه السلام دا خبره جادو نه دی دا د الله د طرف نه معجزه ده بس ټولو جادوګرو اعلان وکړه آمنا برب موسی و هارون د موسی او د هارون په رب زمونږ ایمان بس دې کې دویمه کېږي نه مونږ ته حق ښکاره شو مونږ ولې جادو کوو او فرعون خو پیش شو چې دا خو په زرګونو جادوګر زما د قوم لاړل مسلمانان شو دا خو نورم کېږي نو دمکې ورکړه فورا فرعون او څه وی موسی علیه السلام ته غږ نه کوي هغه ته خو ټرته هم نشي کولی غږ هم نشي کولی هغه جادوګرو ته وایي ښه ما نه بې سلام ایمان راوړه ای دونه هوښیار دی ما نه بې سلا که دا شی حق و ما ته به م ویلي په غوږ کې پټ چې شی حق دی نه ما به ویلي چې حق دی نو تاسو ما نه بې سلا ایمان راوړه دا تاسو ته جوړ د پټه سکیم هم جوړ کړی و ښه دا ستاسو کې موسی مشر جادوګر دی دا ستاسو مشر چل درته ده خولی دی دا ما ته هم سازش جوړ کړی و چې ته به دا وکړي موږ به دا وکړو بیا به در باندې ایمان راوړو دا خلک به مسلمانان شي زه ستاسو په سازش نه پوهېږم څه دا تاسو مخکې سره یو بل سره سازش جوړ کړی او لاس او خپې به دنه پرې کړم خې لاس او ګس خپه یا ګس لاس او خې خپه دنه پرې کوم او په سولی کوم هم دمکي ورکړه هغې وې زه مړه که ته موږ مړه کې موږ به خپل خدای له لاړ شو موږ په الله ایمان راوړی دی زه فیزه نه ته څه کولی شې هېڅ هم نه شي کولی بس دقه ځای نه خبره جدا شو موسی علیه السلام په دې فکر کې و چې اوس په څه طریقه باندې ولې زور نه چلی ورسره یعنی یو علاج یو مارو بس زور نه چلی ولې هلته الله وی زور مه چلوه زما کار دی زه کومه الله وی ته به زور نه چلی چې سبا څوک دا ونه وایي چې دا اسلام جوړ په زور راغلی دی څوک دا ونه وایي چې خدای څوک خپلې مردۍ ته نه پرېږدي او په زور یې مسلمانوي او په مار ولا ټک ورکوي نو په زور یې مسلمانوي او څوک دا ونه وایي چې اړه خو یې نو خو دا د مار د ټک د وجې نه مسلمانان شو داسې نه زه ورسره داسې چل کوم بیمار یې دله بېغمه کوم زه یې دله برابروم هم ټول نه بعضې دا سرکرده چې کوم تو هغه سرکشي کړې ده ځه څه چل جوړوه بني اسرائیل وباسه نو موسی علیه السلام د خپل قوم ته ووایي وایي څه په طریقه د شپې وځو بېګاله دوی خو موږ نه خبرېږي
او موږ د شپې ورسره په کورونو کې یو څوکۍ وله کوو د وینځو څنګه به دین از خپې راوباسو که موږ ته راځو خو موږ خو نه پرېږدي وایي موږ کې واده دی کالي ته والی کالي ته والی په دې به یقین راشي نو هر یو کس هغه خپل مالک ته نیکې ته وي واده دی بېګاله موږ نه راځو ښه دا کالي راکړي واده دی بېګاله نه راځو کالي ته غونډ کړل لاړل او موسی علیه السلام خو د ځای کې ځو راووتل چې راووتل بحر قلزم دی یو طرف ته بل طرف ته بل دریاب دی یو بحیره ده منځ کې اوچه لار وه اوس هغه اوچه لار نشته اوس پکې نهر سویس جوړ شوی دی برطانیې چې په دې علاقه حکومت هغوی پکې نهر سویس جوړ کړی دی هغه زمانه کې نهر سویس نو موسی علیه السلام روغه لاره اوچه خطا کړه او په بحر قلزم ورغی قوم ورته وایي دا دې څوک کړل سمه لار دې پرېښوه په بله ورلې وی بس ما ته الله وایي تاسې ځه نو چې څنګه الله وایي ځه یا الله قوم خو ټول وایي چې دا لاره غلطه ده دا خو په سمندر دریاب ورله دغه دی د بحر قلزم دا د بحر فارس نه یو چوه راغلی ده خو چوه څه بحر قلزم د سمندر دریاب دی کشتۍ لوی لوی غرونه د غرونو په شان بحري بیړۍ پکې ګرځي یو خوا غر دی لوی غر دی یو طرف ته او بل طرف ته وادي سینا او د تیه میدان دی دی کې راغلی لار دی غله الله ما ته خو ټول قوم وایي ته درته یم ځه او دې کې فرعون خبر شو چې خبر شو فرعون ورپسې د 200,000 لښکر راوویست 100,000 تیر اندازو غشو والا 100,000 شاه سوارانو 100,000 نیزو والو او سره دغ خلکو ټول دو سره روان شو اسونه دیو اتیان دیو نیزی دیو نه پریدو چېرته دوی به موږ نه کم خوا دي وتوی قوم وتوی او یو خوا په دریاب دی راوغورځولو بل خوا دشمن دی راپسې مونږ درته وایو چې لار دې غلطه ده مونږ سره خو چاکو چاړم نشته به څه کوو موسی علیه السلام هم فکرمند شو الله ته وایي انا لمدرکون دغه دی الله راغلل راپسې فلما تراءى الفئتان یو بل یې ولیدل قال انا لمدرکون قالوا انا لمدرکون الاندې شو صاحب الله څه دې وکړل الله سره دا څو شو مونږ خو هغه دې مخامخ کاري کلا تاسو نشي رالاندې کولی زه در سره یم زه شابه چې در قلزم ته راورسېدل الله اوس څه وکړم وایي په دې کونټۍ دریاب ووهه دریاب په دې کونټۍ باندې او 12 لارې درته جوړوم 12 د قوم دي هر قوم پوه کا چې په یو لار به خپل قوم ځي او چې کونټۍ باندې سنګ دریاب اوهو 12 لارې پکې جوړه شي 12 او الله اعلان وکړو موسی علیه السلام اعلان وکړو 1 نمبر لار د پلان کې قوم 2 د پلان کې 3 د پلان کې 4 د پلان کې شب جدا کېږي چې دا تقسیم شي چې زر په تیر او په دا دریاب کې په دا ویخ کې ولا فورا الله هوا لګولا او چې کوتا او او په میانس کې ودرې دي او به خوش بیګي خودريږي نه ودرې دي لکه شیشه غوندې چې یو بل تخکاری چې یاره پیرانش بدی روان شو په دریاب کې زی چې دوی پورې وتل دغه فرعون را ورسېد وی د فرعون لږ تساهل وکړه چې یاره نه ورځم جبریل علیه السلام په یو اس په سور راغی چې هغه اس په و چې دا وار راوړي داسې اس په باندې وه نو چې هغې د دې اس مخې ته کړه نو د فرعون د اس هغه بوی پرې ولګېده نو چې اس په دې مخکې شو ورپسې شو د اعلان وکړه وی دا زما د هیبت نه دریاب شلېدلی دی زه ربیم خو موسی رانووته ما وشلو بس ورپسې شو او چې ورپسې شو د دریاب منځ ته شو او موسی علیه السلام پورې وت وی د کونټۍ دریاب له یوسه چې یوې اړله به دریاب جوخ شو ولکه فوج سره د فرعون خدای په دریاب هلاک کړه واغرقنا آل فرعون وانتم تنظرون ټول به تباه کړل او تاسو ورته کتل ځکه چې دشمن د دشمن مخکې هلاکېږي دا سم خوند کوي ټول هلاک شو قصه ختم دغه خدایي وه دغه فرعون الله پاک حکم وکړه دریاب ته وی بارې وغورځوه او دغه وخت سره چې ځنکدنو د مرګ فرشتې یې ولیدې چغې مو والې انی آمنت بربی موسی پر رب نم ایمان دے اللہ وی کلا
دغه اوس نه کېږي. اوس خو د دوزخ ولیده، د مرګ فرښتې دې ولیدلې، اوس ته ایمان کم ځای قبلېږي. الله وایي الیوم ننجیک ببدنک لتکون لمن خلفک آیه، بدن دې بچ کومه چې تر قیامته پورې خلکو دپاره د عبرت نمونه شي. نو دریاب بار راوغورځو، قوم ګرځېده چې زمونږ اووه لکه فوج خو تللی دی، پته یې ونه لګېده څه شو، اووه لکه دې څه شو، هغې خواړو څه پته نه لګي دا په کوم طرف لاړل، چې هغوی رالل ګرځېدل د فرعون لاش د دریاب په غاړه پروت و، باقي هر څه ختم. اوهو او غرق شوي، دا پس غرق شو، څه چلو شو، د فرعون لاش یې ونیوه راویړه، یو ځای ته یې یوړه، د دې به خاص صندوقونه و. اوس الله خو وعده وکړه چې ته به عبرت نمونه به، یو خاص صندوقونه و، په هغه صندوق کې ښخ کړه، او د هغې به قانون ده چې د ده به کوم سره او سپین او کالي و به یې ورسره ښخول. که ته غله پې پېښ شوي دی چې دی د خنزیر زوی سره خو بلا مال دی او کالي دی او دولت دی، هغې د شپې تللی دی، قبر نه یې رایستی دی او ټول کالي مالي هر څه یې ترې وړی دی، هغوی وړی دی قوم یې بل ځای ښخ کړی دی، چې بل ځای ښخ کړی دی هلته پې غله پېښ شوي دي، هغې تللی دی، هغې بیا رایستی دی، کالي ته یې دغه کړي دي، بیا بل راغلی دی، بل هغې بیا راوړی دی او په احرام مصر کې ایښودی دی.